دا مسله مو مخکې ذکر کړې وه خو زیات اهمیت خونو کې نه ورته میلویږي. ښځه او سړی یو ځای که برابر دي یو ښځه ونه مخکې دی المونځ یې ارتو باطل دی. مثلا کمرې کې ارتوا برابر ودرېدله یو ښځه ونه مخکې ودرېدله اوزې کې دا پروا نه کوي خو هغه کور والا دی هغه مو لور دی یا مور دی. مور مخکې ودرېدله المونځ باطل دی برابره د څه ودرېدله المونځ باطل دی. کور والا دی بچی دی لذا په کور دی څه که چوړای کې وي چوړای یعنې عرض کې بیا که برابر او درېږي خو دوره د نوریا وي څه لاس زراعه تقریبا 5 میټرې وښیه. اکثر ځنه کمرې ځنه خونو سرې وي که 5 میټر فاصله یې وي که بیا برابره ودرېږي څه پروا نه کوي. وشه د 5 میټر دوی توسې زما شوله ایمو دا شوه څه ویلاله شوله خو اکثر کمرې وړې وي څه که چیرې چوړای کې 5 میټر نه کم دی نو یو ځنه کې لکه 4.5 میټره راغلی دی زیرا چونکې فاصله میټر سره ښیي یا 5 ګازه 5 میټره. دا که چیرې تو نه کور والا یا لور یا مور 5 میټر وریا دی که بیا برابر بیا څه پروا نه کوي. لکه اوس مسجد فاصله زیاته ده یوه سر کې ته ویلوړ کو سر کې کور والا ویلوړ یا مور ویلوړه ده دا که بیا برابر بیا څه پروا نه کوي. اما که دینه فاصله کمه ده برابر ویلوړ وي دغه صورت کې په کور دی مور دی کور والا دی وریرات دی چوک ویلی نه دی څه ښځه ذات دی په کور ته ورسته وي خو د ورسه دوره زیاته نه څه وایي څه خامخا ډېره ورسته وي دوره ورسته وي څه کله ته تشهد ته څه کینې تشهد کې ته چې کوم ټوټکی وځای دی دغه نه مخکې دي ټنډه سجدې ته را نشي پوه شو ورباندې انشاءالله ټوټکی و دپاره څه کوم حد دی تشهد کې دی دینه مخکې ښځې ټنډه را نشي که دینه لږه ورسته بس کفي دی یعنې زړونه چې خامخا ته ونه ورسته وي لوړ وي دوره ورسته وي څه سجدې حالات کې د ښځې ټنډه د سړي تشهد حالات کې دوه ټوټکیونه مخکې را نشي. صلوات محمد و محمد.